दमंगा च कम प्रमुखी बनी जता सदा वे मचे गुनांगार दे दसूक दे मतलब गुना ज्यादा कम पाटे गुनांगार आ गले सकम दा मौजूदा खलक मु बने मुसलमान ना जिम्मेदार दी सकला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत उन दो हर टाइम महंगाई खिलाफ एहतजाज हो या मौलाना साहब ड्राइवर जे पे इस्लामाबाद के गम पोतो जरा लगत महंगाई छोड़े सख्त महंगाई छो खलक तबाश तबाश हुआ छो سکلا دی تو حکومت ملاو شو یو وزیر خارجہ جوړ شو بل زوی سره هغه هغه منستر جوړ شو اور یو والا وزیر اعلی جوړ شو ارس جوړ شو څنګه یې ختم شو څه خلک دا سوای شیر جی دا اوړه د هر څه دوی په خپل باندې بند کړی دي چې عوام دې ته مجبور شي چې هغه د وزیر اعظم د وفاق خلاف احتجاج تر را مجبور شي را وزیر وډونه بند کی چرې دا خبره حقیقت لري تاسو یاد سره اتفاق لري یا خبر په کوم پاک کوم خلق دي هغه په دې نظر سره ګوره چې را دي خو تحریک انصاف ته عمران خان ته سپورټ ورکړي دو باندې پیسې بند کا دو باندې فند بند کا دو باندې غنم بند کا دو باندې هر قسم ضرورت زندگی بند کا نو ته خو بند کې الله خو نه بندل کنه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی هله او احترامات قدرمنو سید ورغزه یو زل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم تاسو د یاد وی چې را سره په خوا کې ناست کس ضیاء الله خان بنگش چې د کوهات ام پی اے هم دو ځله پاتې شوه دی او ککرن زورته وای ما چې ام پی اے نو کې د شي خلک بیا هم ځان سره اکسپټ کی په ډیر امینه باندې د سره سره خبره ترې کوم چې د تعارف محتاج هم نه دی د وخت حالات مطابق چې حالات څنګه روان دي سکیږي سره روان دي مزید بس جوړیږي او د حالات ذمہ وار د پخپل ځان باندې پخپل سوچ باندې سو غني نو تاسو خبره ترې شریکه عمر سره زیا به ټول ناول خو ډیره زیاته امینه او هر کله درته وایم چې تاسو مونږ ته دومره ټایم راوستو په دې بیزی خپل شیډول کې پہله خو ډیره مهرباني او تورا غتون کې دی او تاسو السلام علیکم او ټایم خو مخه وګا ګوزګه میډیا خو دسه او ستون دے ساغن خو انکار کول نشه نو ٹائم خو بخا بخو گا گو جی مربانی جی قدر من شیخا در اتا ہوا ہے کنا چی طول ناولنے کم تا پوست اغا بزدہ کو ما پا ملک مہنگائی دے رزیات روان دے دا مہنگائی چی کم صورت حال دے روز تر روز دا سے دا جہاز پشان خی جی را کزی گینا دا دی زیموار تا سو سو گنے چی پا وفاق حکومت گنے کا صوبائی گنے او پا دیکی کمونگو گورو دا پی ٹی آئی کم ملگری دی اغا ہم روزی احتجاج کبی چی رجی مہنگائی شوا د مولانا پټه والا هم روزي چیرې جی مهنګای شو د پی ڈی ایم مکمل خلق 1 بای 1 زبدا وایم چې هغه هر یو کس روزي چې مهنګای شو مهنګای د کم ځای نه جوړ شو او چا جوړ کشر د عوام په خپل نه جوړ کړ سید خان زخوا ول د کم پی ڈی ایم ول کم دی کم څه اگر زم ان پی ول او کتو غیر احتجاج کولو مهنګای خلاف او بیا مو د جمعیت ول او کتو غیر احتجاج کولو نون ولا مې وکړ تاسو غي ته جاج کولو نوول خو ور برخه و خندې دمه وجه داره چې یو سټیبل حکومت د پاکستان تحریک انصاف یو سټیبل حکومت فو روان وو او د تیر یو سیستم مې لوا تاسو وګورو نو د پاکستان تحریک انصاف عمران خان په قیادت کې د ملک کې هغه پالیسی بیس باندې ترکیب ورکول څنګه موږ ته یو گراس روټ لیول نه یو شیپ او پالیسی روانه شو او راغی یو تسلسل ورکونو کوشش ورکو راغی پاس روان کی هغه کوم سیکٹر مو هغه انډستری وا هغه آی ٹی وا یا هغه کوم کوم سیکٹر مو څنګه تی بوست ورکو زدا ګارانټی سره یم اوس کوم ټیم پاکستان تحریک انصاف حکومت نو اخ ټیم کې انډستری پاس روانه شو هغه کنسټرکشن انډستری وا هغه نور مو انډستری وی هغه ټول مطلب هغه ځکه چې مرکزی حکومت ته فنډز ورکو آ انډستری روانه کې انډستری روانه شي نو غي خپل اولاد شروع شو نو اخ ټایم کې مطلب یو سیستم شروع شو خلکو ته روزګار ملوي دن شروع شو خلکو خپل روزګار چا روزګار شروع شو چا مطلب خپل بزنس سٹارټ شو نو غو بیس باندې خلکو خپل کم څه د روزمره کم ضرورت ژوندۍ وا بغیر ډیر ایزیلی هغه مینج کول شروع شو د منګای چې کم په موکي باندې زتا سودا وایم چې ګونګار ده دا سوق ته مطلب بیا د کم پټه ګونګار هغه څه کم دا موجوده خلک مو باندې مسلط ٹھیک ہے زه خدا کته دایم سو یو سیستمز روان جمهوریت خو تسلسل دی کنه جمهوریت څکلا به مو تسلسل شروع شو مشرف دور نه سلسله شروع شو نو یو حکومت ټیمپورا کو بیا غنابات بل حکومت ټیمپورا کو بیا غنابات بل حکومت ټیمپورا کو څکلا پاکستان تحریک انصاف حکومت شروع شو نو 3.5 سال ظاهری خبره 3.5 سال کم
معاملات چلیدن او کې سټیبیلیټی روانه شوه سټیبیلیټی رتن شروع شوه دنیا سره یو خو پانداس کې معاملات سٹارټ شو نو هغه ټایم کې چې کم هغه خلک کم تمو هندلرز یا کم صدا کم صدا کار وکو اور کم طریقې سره بل خبر خلکی مسلط کوم باندې خپه تو ته سره دا هغه غلدی چا باندې مطلب اربونو اربونو روپۍ په هغه باندې غادي وزیر اعظم تم باندې مسلط کوي هغه وزیر اعظم حلف خلی سباتی حلف تا ننی کیس لګی دی دا ٹھیک دی ټول دنیا ته مطلب خلک مطلب خلک یې د پاکستان قوم د څنګه قوم د زیاره هغه باندې د خلک مسلط کیږي او هغه یې سني واحد مطلب دا او چې پاکستان ته رګین صافو هغه دی خلاف روم وته تاسو وینا تر مخه چې د پی ډی ایم کمی پارټیان دي دا د مهنګای کا سروار ذمہ دار اندادي دا ذمہ دار دي چې کله پاکستان ته رګین صاف حکومت نو دوه هټ ټایم مهنګای خلاف احتجاج وو یو خطا تیار شي نو بلاول سون بلاول سن مطلب کراچی نا یو احتجاج سٹارٹ کو ہو پگا خلاف مہنگائی خلاف یہ سٹارٹ کو اسلام آباد طرف رسیدو ٹھیک دی بیا نون والا خپل احتجاج سٹارٹ کو اسلام آباد طرف رسیدو بیا مولانا صاحب درے ورځې په اسلام آباد کې غام پروت چیرې ډېر غټه مہنگائی شو ډېر سخت مہنگائی شو خلق تباہ شو دا شو شو څکلا دی ته حکومت ملاو شو یو وزیر خارجه جوړ شو بل زوی سره هغه هغه منسٹر جوړ شو اور یو والا وزیر اعلی جوړ شو ارتش جوړ شو مہنگائی ختم شو مہنگائی ختم اوس کې مہنگائی کم د تحریک انصاف کم ټایم اور اوس کم ټایم دے دی کې 10% مطلب زیم سر مطلب هغه 10% مہنگائی کې اضافه شوی دی چره داسې نه دی شوی چې په صوبایي حکومت کې د پی ٹی آئی حکومت وو په خیبر پختونخوا کې په پنجاب کې هم د پی ٹی آئی وو خلک دا شکوا ګیله لري څه خلک داسې وایي چې یاره جی دا اوړه د هر څه دوی په خپله باندې بند کړي دي چې عوام دې ته مجبوره شي چې هغه د وزیر اعظم د وفاق خلاف احتجاج ته را مجبوره شي راوځي روډونه بند کړي چېرې دا خبره حقیقت لري تاسو یا دې سره اتفاق لري حقیقت تور کې ځکه څه نشته دي د دوو صوبو خپل کم سیستم وو څوره په دوسمو د صوبې 44 لاک ټن د مو ضرورت دی د غنمو ٹھیک دی کم پرچیز کیږي لکه کم مو بار ملکونو نه غنم خلو ٹھیک دی اده وفاقی ذمہ داری وی ٹھیک دی اوس وفاقی حکومت خپل ذمہ داری په ټایم باندې پورا نه کا کله ما خو سوره وسایل دی ما سره کم سٹاک پروت زه خو خپل سٹاک مطابق هغه به استعمال کې سوره پر زرا وستیشن زبی استعمال کې روالم داسې پنجاب دی ابي خپل سوره سٹاک ته خپل خلکو ضرورت ابو خپل ټایم پر هغه پورا کوي داسې نورو صوبو کم ضرورت تي خپل خپل هڅه ضرورت ابو پورا کوي دی ټایم کې مطلب ځای سم کم کم ټایم کې مرکزی حکومت او صوبایي حکومت او مو کم 44 لاکھ ټن وو نمو الریډي خپل کم رتون کې یو ټایم پر هغه خپل سٹاک مطلب پورا شه مو کې خلې وغه مو مطلب مخکې ورځو کې یو ایم پی ایس صاحب څو نو نوشر من لاړو د مسلم لیگ نون ولا کم ایم پی ایس صاحب نو هغه په جیب د کم دغه ګودونه یو پیغام لاړ هغه الریډي سٹاک پروت وی پر هغه ډیلی بیسس باندې کم غاوی چوتی دا فلور ملز وی اغه تا ڈیلی بیسس باندې کوټا سی اغه مطلب وړونه جوړی اور اغه بیا الکو تا استول شي نو دا د لکدی مرکزی حکومت ز نه هلی ایمه سب په ټایم باندې لکه په ټایم باندې دو غاونو کو پرچیزونو کو غنمی په ټایم باندې وانه خسو ٹھیک دی اوس غنم رتن شروع شو لکه اوسی مطلب دا اس طریقه کار مرکار کو غنمی رتن شروع کو او لکه په ټایم باندې اونکو اور ذمہ دار زکه شوارم مرکزی حکومت ته موجوده مرکزی حکومت دا کوم امپورټنت حکومت ته ځکه شوارم سره علاقه تاسو یو ټایم وی خپل ټایم باندې یو شی ته پروواید نه کې نو په صبح خو بډر نصیب یا کنه ځکه خلک خو سوسی کې نو ہوتا یا به د مو کې پی صبح کې دی یا په پنجاب کې دی یا په نور صبح کې دی څه ټایملی ورته یو شی ونرسه واکه خو خمخه به کله تر سیکم بیا به پنجاب خپل صوبه ذمہ دار دي خبر خپل صوبه ذمہ دار دي نو خو وار سره خپل نو د کې مین حکم ذمہ دار دي مهنګي اغا د مو د مرکزی حکومت ته او د 13 پارټي دي دو یو شی مینج کول نشي مطلب یو شی ته نشي مینج کول او ته مو ته په سر کې نه سي الکه به شی مینج کا کنه کله ته حکومت کې ته کې نه سي خو ته شی مینج کوم ته امجد افریدی کو ګورو زموږ د کوهارت ایم پی ایس اف اغه هم په یو ټایم کې د کوهارت مکمل بازار بند کړی وو دا سکاری شی زمان هم په خپل توګه باندې احتجاج کوي سیټ گوهر بو سره د هایوی چوکونه به بندو چیرې تاسو دا وایي چیرې جی اغه خلک وس نروزی اغه د دیوخو ننګران دي زه خدا نه یم کنه
زمو حکومت وو د وخت هم کې خو دا ټول په پروډونو باندې سا مهنګای دا اور مهنګای شو اور خلک مړ شو دا شو را شو نو یو مصنوعي احتجاجونه به وخت هم کې کول کله خپل حکومت رالو اوس خپل مرکز کې حکومت کې ناشتي اوس چته د خلک مهنګای ختمه اوس مطلب د خلک چته دوه ته مهنګای اوس نه کوي اوس خو مهنګای زم څنګه هغه یو هدي کراس کو لکه عام کم کسته عام کس پرګه د کم هغه لکه خې کورونی خلک هم دي عام اوس مجبور شو اوس عام په لکه دي سوچ کړي سره اوس مطلب فردر به څه کول پخ ځکه ستا دي ملک ته دي ملک اوس موجوده ټیم کې ستا پیان چلیږي تا دي ملک کې انډستری نه چلیږي تا دي ملک کې نور لکه زوبه د خپل صوبې مثال در کوم مو صوبې کې مو لکه مو صوبې ته ان اف سي ایوارډ دو پټایم باندې خپل لکه اوس ته مو صوبې خپل حق ملرو سره مو دا صوبې د حق ته دا ان اف سي ایوارډ دی ته به هر صوبې ته خپل ټایم باندې پیسې ورکای مو صوبې ته دي په ټایم باندې پیسې ور نه کی ٹھیک دی صوبې نه کې هغه څه صورت حال جوړ مو صوبې کې ترقېتی کړو نو کوم هغه سٹاپ ما ضلع کې ما ضلع د سه ټول صوبې کې سورا ازلا دي دینه ترقیاتی فنڈونه میچت شو اور صبح ته واپس لاړو وجہ کم خلق سرکاری نو کران دی اغي تا تنخوا مر کوون وا نو اقدمو ترقیاتی فنڈز لاړو اور اغا په سرکاری په اغه کې تنخوا غانو کې وکون شروع کو وفاقی حکومت په ټایم باندې ان اف سی وارد په ټایم باندې جری کړه و او د صبح اغه حالات تو بحران بن راځلو خوښ وي ته یو صبح ته په نظر سره ګورې سویلې سدي کې په طریق انصاف حکومت نو دځي باندې فنڈ بند کا لکه دی خلکو سره زیاته ویلې خلک خود پورا ملک پاکستان خلک دی کنه ظلم دی سری مطلب په دې نظر سره ویلې نه ګور سیرا دا ملک دی پورا ملک خلک سوره موسیقي دا ټول پاکستانیان دي اوس خبر پختونخوا کې پښتنه دی اورغه تحریک انصاف ته منډیټ ورکړی دی د ټول مرکزی حکومت کې خطناس یو تدې په نظر سره خبر پختونخوا حکومت یا خبر پختونخوا کې کوم خلک دی هغه په دې نظر سره ګوره چې را دي خو تحریک انصاف ته عمران خان ته سپورټ ورکړی دی دوه باندې پیسې بند کا دوه باندې فنډ بند کا دوه باندې غنم بند کا دوه باندې هر قسم ضرورت زندگی بند کا نو ته خو بند کې الله خو نه بندي کنه ښه ډیره زیاته مهرباني او ګران کتونکو د ضیاء الله بنگش خبرې ترې تاسو واورې دي چې ضیاء صاحب تاسو سره څه شریک کړل څه درته وویل د مهنګایۍ متعلقه داسې د پارټۍ د الیکشن متعلقه تاسو د سره خپل اتفاق لرې یا نه تاسو غواړئ چې روان وخت به دا مونږه بیا ایم پی اے صاحب یا ایم این اے صاحب د کوهارت جوړو یا نه تاسو د سره په قومي اسمبلی کې زیات تعاون لرې زیات مشوره ورته لرې یا صوبایي اسمبلی کې تاسو ته زیات مشوره لرې چې څه قسم ستاسو سوال او جواب وي د ضیاء الله بنگش صاحب متعلقه خپل رائے په کمنټ کې ضرور را سره را شریک کړئ چې دا قومي اسمبلی لپاره ښه دی یا صوبایي اسمبلی لپاره او کارونه تاسو مطمئن یې یا نه نو خپل رائے په کمنټ کې ضرور را سره را شریک کړئ یو نوی پروګرام سره خپل قربا سید ورغزی تور کې اجازه د لوی الله په امان.